دا چې ښاغلی امید مې دلته ولید په رښتیا حیران شو. کلک هم په ما باور لري نو امید هغه څوک دی چې موږ لټوو. دا پیسې واخلې او له دې ځای نه به ورکېږي، بیا دې په دې ښار کې سیوری هم ونه وینم هلکه، پوه شوې؟ بخښنه غواړم اغلې. څه خبره ده، څه غواړې؟ ای زما نوم بارش نه دی، ولې ما ته هر ځلې بارش وایې؟ زما نوم کان دی، دا خواړه مې هېڅ نه خوښېږي، نه یې خورم، ولې نه پوهېږې؟ ته چیرته تښتې؟ کانانا روزانه تو خو خیر غوړ چې څه وکې؟ ها ولې دې جواب نه راکوه؟ څه وکړور؟ نو نو څه غوړې حسنه زه خود په مرمې وښتم کنه. اورور ما هم نه غوښتل چې داسې وشي، یو پیښه و وشوه. سماده هغه یو پیښه و، خنه وسته ولې زنګونه وهې؟ دا څه معنی لري؟ ها دو امید خور او مور په لازماته خبره لېږلې. ستا موخه څه ده اورور جان؟ موخه مې خپل حق ده، څو ځل مې زنګ وهو پیغام مې در ولېږه، جواب دې رانه که څه مې کړې وای. زما پیسې ما ته راورسوه. غواکشه وروره، غواکشه ته ښه کار نه کوې. ښه کار نه کوم؟ ها په اصل کې ستا شریخه کار ونه که، اوس ما ګرم ګړې ګنجو زه ستا په حالت ښه پوهېږم. خو امید ته مې څو ځلې ووایې، خو هغه زما یوه خبره هم نه منې ګنجو. که غواړې چې بیا کوم څه ونه شي مجبورې چې ته هم په دې کار کې ځان نه ښکېل کې. څه خبره ده وروره، څه غواړې؟ زه هېڅ نه پوهېږم چې ته څه وایې. یعنې نه پوهېږې؟ سبا دوکان ته راشه، هلته به پوه شي چې زه څه غواړم. سمه ده سمه ده، درځم درځم. توبه توبه، عجیبه خبره ده گینجو. ها چه شیوی؟ ته چا سره شخړه کوې؟ نه نه ګرانه، شخړه مې نه کوله، یو ملګري سره مې خبرې کوله. دا څه ده؟ ما د باندې نه غږ واورېد، فکر مې وکړ چې کوم چا سره شخړه کوې، ځکه دلته راغلم. نه نه ښه ده، ښه شپه ولري. ښه شپه ته خو ښایې ګوږ چې ښایم ښایم بیخي ښایم. همداسې خو ښکارې. سمه ده، ښه شپه. ویده شو کان دیر خوگ ماشوم دی او دیر بخت ورم دی، ځکه چې ساسو په سیر پلار لري. ته داسې وای؟ خو زما باند بیام هغه یوې مور ته اړتیا لري چې هغه نه ساتنه وکړي او هغه وروزي. ښه نو وایې چې یو مور مورته پیدا کړم؟ البته چې تاسې په دې ښه پوهېږئ، خو لږ به ورته سخته وي. وبه یې وینو. زه همدلته کته کېږم، ډېره مننه کوم. ولوېده، انشاءالله سبا نوي شي وي. ښه شپه ولرې. ښه شپه ولرې. زمریا زمریا، حالا نو ناز را تو وایا امید سکڑی دی؟
بیا هماغه کارونه دی؟ هغه زه تیری وستلم. څه؟ هغه ښځه دفتر ته راغله، ویلي چې امید سره مینه لرم. لعنت دې وي. ژوندی دې وي د کچالو چپس. هو، ژوندی دې وي د کچالو چپس. هلا نو زر دې خواړه وخوره، سترګې دې نور هم تنګېږي. اکه ما ته خوب راغی، ته به مې په غېږ کې اخلې که نه پلاره؟ اخلم دې، اخلم دې، خو که زه ستا په ځای وای نو ویده کېدم، ځکه چې تا ته یوه حیرانتیا لرم. حیرانتیا ده؟ ښه ده، څه دي؟ درته یې نه وایم، ځکه چې حیرانتیا ده. خو زه ډېر اندېښمن یم پلاره. که ډېر ورته اندېښمن یې، بیا نو مه ویده کېږه. هله زر کوه ویې خوره. ما ته دا ځای معلوم دی، خو دې ځای ته هېڅکله نه یم تللی. دا یو ډېر ښکلی ځای دی، دلته تللی شو پلاره؟ ولې نه شو تللی؟ هرومرو دې بیا یم که جایزه کې را ووځي. وګوره. هو، جایزه به وازمایو. سمه ده، ازمایو یې. کېدای شي چانس پیدا کړي او لاړ شو. که جایزه را ووته بیا ځو. ریښتیا وایې؟ ما هم بیا. ولې د نه بیایم زویا؟ ته صبر وکړه، دلته څه لیکل کېږي؟ نوم او تخلص. کان کان یلماز. یلماز نه پلانه غلط دی، ولیکه. ولې؟ یو بل هم ورسره ولیکه، علی کان یلماز ستا د نوم په څیر. علی کان یلماز. د پلار نوم علی. علی نجات کاراسو. د مور د زوکړې نیټه، ستا د زوکړې ورځ. دا به زه په کور کې ډکم، وروسته به یې بېرته راوړم. سمه ده زویه، اوس به خواړه وخورو، ډېر وږی شوی. نه هغه زر ډکه که نه. سمه ده، کور کې ډکوم. د رومیانو د ورور ولې ژمنه ده؟ هله نو وخوره، وخوره. الله اکبر، سمی الله لمن حمیده. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. خدای دې قبول کړي. حسن کاکا، ته خو ښه یې؟ ښه نه یم ملا صاحب، هېڅ ښه نه یم. دومره هم مه خفه کېږه حسن کاکا، البته چې خدای تعالی تا ته اجر درکوي. تا ویل د ځان وژنه، د بل چا له وژنې نه هم لویه ګناه ده ملا صاحب. زه اوس څه وکړم؟ لور مې دې خدای وبخښي، زما یوازینۍ لور ځان وژنه وکړه ملا صاحب. هغه ما دې حالت ته ورسوله، لوی خدای شاهد دی، دا ټول زما خپل ګناهونه وو. زما لور هیڅ کومه ګناه نه درلوده. تقدیر د خدای تعالی لخوا دی حسن کاکا، ته هڅه وکړه چې زړه دې لوی ونیسې. Thank you.
وروره علي نجاته وروره شباب بخير ان شاء الله بتكليف كره بمني نه څه شوی ابراهيم وروره ډېر واجب کار وشو وایل می مخکله دې چې لاشم ته خبر کوم څه وشو ودي نشونی ولای په نیولو می ونیو وروره په یو هوټل کې می ګیر که هڅه وکړه چې لمنه وتختی زه هم ورڅې ورغلم کله چې سرک ته وته یو بسره یې ټکر وکړ دا ته څه وای مرچ یعنی هم داسې ښکارېد یعنی یو موټر سره په دې ډول ټکر کې امکان نه لري چې ژوندی پاتې وي په خپلو سترګو مې هوا ولیده له هغه ځای نه زر راغلم اخو وروره هغه ما ته یوه پېښه ښکاره نه شوه یعنی څنګه په دې خو پوهېږې چې ما ډېره موټرواني کړې ده هر چا چې په موټر وهلی لذت نه یې وهلی هلته یو تمځای هم نه و خو په ډېر سرعت سره موټر راغی هغه سړی وه هرومرو د دې کار تر شا کوم بل څه شته امکان لري خو د دې کار تر شا چې د هر چا لاس وي زه یې پیدا کوم اندېښنه مه کوه وروره ته به هم ستړی شوی راځه کښېنه وروسته بیا خبرې وکړم کوم څه څکې نه وروره زحمت مه وباسه ښه نو راته ووایه لکه چې ته ځینې نامعلومه کارونه هم کوې نه وروره دا ته څه وایې د څه شي نامعلومه کارونه څه ووایم یعنې پخوا مې همداسې ژوند درلوده هر څه سره مې کار و یعنې دا چې بل ډول ژوند هم نشم کولی کور مې نه دیوال لري نه هم پرده ژوند مې دومره هم اسانه نه ده ته خو به کوم بل څه ته خفه نه یې نه څه نشته وروره نشته هله هله نو ووایه ووایه پخوانی خبره ده هغه وخت مې چې موټر چلول پیل کړل دا چې هغه وخت مې خپل کار کې هر څه درلوده او که د موټر په کیسه کې نه وم نه پوهېږم له حد نه مې ډېر بار په موټر کې براو مجبور وم چې داسې وکړم هر څه مې براول یعنې له اصل وزن نه مې دوه برابره براو مجبور وم ډېر کار وکړم ته پوهېږې چې دا هومره بار وړل ډېر ګواښ لري د موټرو ماشین خرابېده ځینې وختونه ټایرونه هم چاودل سخت حالت و ډېرې سختۍ مې تېرې کړې کیدای شي د همدې له امله د لویو موټرو چلوونکو هم ځان ته او هم یې نورو ته ډېر زیان رسول اوس داسې نه کېږي نه اوس یې قانون وضع کړی څوک ډېر بار نشي وړلی یعنې غواړم ووایم وروره چې انسان هم باید ځان باندې دومره بار وانخلي چې نشي وړلی که یوه ورځ هغه بار سره انسان چټک شي بیا هر عمره یوه بده پېښه کوي ښه نو تا هم داسې څه کړي څه ووایم وروره همدا نن مې یوه پېښه وکړه تا سره هم ډېر څه شته چې موږ پرې نه پوهېږو نه نه کوم څه نشته دومره لویه خبره هم نه ده د یو دوه ورځو خفګان خبره ده بیا هماغه کیسه لکه چې نن شپه هغه ځای ته ځې دواړه چې ورغلي وو بل ځای خو نشته که نه وروره په هر حال ناوخته شوی ده زه ځم په اجازه ده په ځان دې پام کوه خاش باولاری شپا دی پخیر ای تخت می دل تر آغالی از ما باور نکیگی او کارا پلارا تخت می پر اختیار دل تر آغالی ای تخت می سنگ دل تر آغالی تخت دی هم تا پسی دیر خفه شوی بود رازا رازا گرانا زمرایا رازا رازا او ام دیره باندې گرانی زویا څنګه دی خکلی ښکاری هو ډېر ښکلی دی زم پکې ویده کېدلی شم داسې چې دنو څنګ په څنګ به ویده شو سمه ده زم یوه شپه تا ته درځم سمه ده هر وخت چې وغواړې هله رازا اوس به لږې خبرې سره وکړو رازا سهار بخیر سهار بخیر نن خو به یو ځای سبه نری کوو لیلا زه همدا اوس باید لاړه شم ډېر کارونه لرم وخت نه ضای کوم خوري ته ښه پوهېږې نن شپه همدلته راشه سمه ده هسې نه لیلا جانې د اوسېدو لپاره بل ځای نه لرم قهوه به جوړه کړم یو ځای به یې وڅکو سمه ده قهوه مې چې وڅکله ځم لیلا ژوندی اوسې بس که نو نور ناز زه نور په کراره کراره ځم ازویه چیرته ځې تو رسه خو نه یې ښه شوی جهدیم ورځه ښه شوی یم ښه یم
یو څه واړه کارونه لرم چې باید به یې کړم. همدارنګه امید هم یوازې دی غواړم دوکان ته لاړ شم. سمه ده، هر ډول چې ته غواړې. ګینچو ګوره، په ځان ډېر پام کوه. سمه ده. سمه ده، سمه ده. ته هم زه د ملتیا کوم. سمه ده ګینچو، ډېر پسند پام کوه. سمه ده، مننه ګور چې ته لاړ شې. سمه ده، مننه. مور جانې، زه ځان چمتو کوم پانتون ته ځم. توبه توبه، څنګه دې اور پانتون سره مینه پیدا شوه؟ مورې، ته نور څه غواړې؟ هپه یو حالت کې درنه خلاص نه یم. چه پانتون ته ځم، په غوسه کېږې؟ چه نه ځم، بیا هم غوسه کېږې. توبه توبه. بله مورې. ته چیرته یې ناز لورې؟ روغتون ته راغلم. څه خبره ده؟ سامه ده، ته ولې ماته رانغلې؟ د شپې چیرته وی؟ واوره مور جانې، دا چې تا سره اوسېږم یا خپل کور کې، په دې کې کوم توپیر شته؟ ها ډېر ښه لورې، د کوم کس چې د مخ لیدل نه غواړم د هغه لپاره مې خپل کور ګراب کوم. همداسې ده. ما ته خوښ شه، اوس په شان شې. سمه ده. سمه ده، نه په شان کېږم. پوه شوم، ستا هغه کم عقل خاوند ژغورم. ناز، تر اوسه دې ماته ونه ویل چې څه شوي. یوه ورځ به خبره شي. سمه ده. داسې چې د نن ماښام راشه خبرې کوو، که غواړې زه به هلته درشم. سمه ده، ولې نه. خو نن نه کېږي مور جانې، نن ټوله ورځ روغتون کې بوخته یم، ډېر کارونه لرم. تا ته بیا خبر درکوم، اندېښنه مه کوه. سمه ده ګرانې، ښه ورځ ولرې. ګلپي ساره، هلکه، ته څوک یې؟ کوچنی ته ورکشبای؟ ها همداسې ده. زه دلته کار کوم. دلته کار کوې؟ د څه شي په توګه دلته کار کوې؟ شاګرد یم. شاګرد؟ هلکه، درې ورځې نه هم دوکان څه حالت ته رسېدلی. هغه اسماعیل چیرته دی؟ اسماعیل اوس تللی پرزې اخلي. اسماعیل اوس تللی چې پرزې واخلي. ښکاري چې هغه ډموډې راجبه کارونه یې پیل کړي دي. خپل موټر ته پرزې اخلي. خپل موټر ته پرزې اخلي؟ ها ډېر ښه. اسماعیل استاد په اصل کې یو ډېر ښه انسان دی، خو مغزه لکه. شکر خدایا استاد، ته بیا هم راغلی. ګنجو، زموږ دوکان دې ښکلی کړو. لاسونه دې راکړه چې ښکلی کړم. راکړه راکړه. شکر ما اوس دا څوک دی؟ فیکو. فیکو، شکر چې راغلی. دې خدای ډېر شکر. فیکو، ته یو ځل قصابې ته لاړ شه، وګوره چې د چرګانو باید څو د قرباني کوم. او هم دا رنګه که کوم ارزانه چرګ دې پیدا که، خبر راکړه. ورځ مخله می اوس تاسو حلاله وم. حلاله درګه واز مې تاسو دواړو کم اقلان ته بېلې بو. صبر وکړه، لاړ شي. نه نه، فکر ته هم دلته درګه. راځه حلاله. دا څوک دی؟ شاګرد می. شاګرد دی؟ هو. ته څوک چې شاګرد را وستای؟ ها انت ته چې دوی خبرې کوي، دا نو څه معنی لري؟ زه یو څه وایم، دا هلک زنا ورده. زه خو وایم دا به ورځو راتلونکي کې به په چنایانو خرچ کو. زه ته د خامو موادو په توګه په چنایانو خرڅوم. باور وکړه چې خرڅوم د پوښ په حاله بلیګا. سمه ده، رخصت وکړه. فیکو، راشه فیکو. فیکو، ما ته خوښ شه. دې جنو لاملونو پر بنسټ باید خپل شرکت په کارو کوونکو کې بدلون راولو. د اقتصادي ستونزو له امله، د نړیوالو قوانینو په نظر کې نیولو سره، او د کورونا ناروغۍ له امله موږ ته اړتیا نه باسو. فیکو استاد نه یې؟ ټولو باندې یو ډول اغېز ښکاره شوي دي. وچ ټوخی، لوړه تبه، ورسره د ځان درد. معاینات مو ورته کړي؟ هو کړي مو دي، خو زه شک لرم چې کوم ویروس نه وي خوري. امکان لري. ادارې سره خبرې وکړه. ګوره لپاره، تر څو چې پایله نه وي راغلې، زه د قرنطین یوه ساحه جوړه کړه. زه ناروغانو ته ورځم. سمه ده. سمه ده، کېدای شي موږ ته به هم سرایت کړی وي خوري. سانیټایزر شته؟ ولې نشته، خو هېڅکله هم سل په سلو کې ځان نشو ساتلی خوري. ته رښتیا وایې؟ فکر کوم موږ ته دا ناروغي راغلې ده. سهار بخیر وروره. سهار بخیر. څه دې وکړل؟ کومه پریکړه دې وکړه؟ فکر کوي امید سره کار کولای شو. زه خو وایم چې هو، خو بیا هم وروسته پریکړه ستا ده. که وایې چې خوښ مې نه شو، نه یو نوی طرح به پیدا کړو، کومه ستونزه نشته. سمه ده. د څه شي سمه ده؟ امید سره کار پیلولی شو. ډېر ښه، زه به یو تړون لیک چمتو کړم.
هغه د پیسو موضوع هم شته. پوښتنه دې وکړه چې څومره غواړي؟ هو ومې کړه، 250,000. 500,000. وروره ته څه کوې؟ امید په دې کار سم نه پوهېږي. 500,000 ډېرې نه دي. ها څه چې وایم وایې که مراده. هغه داسې موټر جوړوي چې ان زما په څېر یو کسم پکې ډاډمن اوسېدلی شي. سمه ده، نو داسې چې دی یو تړون لیک چمتو کوم چې ټول کار خلاص شي. غواړې یو ځل بیا ورسره ووینې؟ نه. ډېر ښه، کوم بل څه نه غواړې؟ تللی شي. غلی وزه. زړه دې راته راوویسته چلی. خیرت خدای ډېر وارخطا ښکاري. نه نه، څه نه دي. هغه تاسو په ما یو ناڅاپه غږ وکړ، نو ځکه زه وډار شوم. زه خو وایم ښه پوهېږي چې زه څه ووایم. یوه سخته شپه مې تېره کړه، تر اوسه هم سم نه یم آرامه شوی. د دې لامل خو به دا نه وي چې پرون شپه دې ځان ته بله اخیستې. تاسې په دې؟ هو، ښاغلی انور راته وویل. تا ځواب نه کړ، ماته یې زنګ ووهه. هو ماته یې زنګ ووهه، ما ډېر کارونه درلودل. هغه خو وروسته مې چې زنګ ورته ووهه، تلیفون یې بند وه. په تاسو ډېر غوسه و. د همدې له امله یې ماته وویل چې تا ته د هغې خبرې وکړم. هماغسې درته وایم، له دې نه وروسته چې هر څه کوې شاته هر څه پاکه. او ویې ویل چې خپل کار دې سم وکړي. سمه ده. که څه هم زه پوه نه شوم چې غواړي څه ووایي. سمه ده، زه په خبره پوه شوم. زه هغه ته هر څه وایم. سمه ده، د خدای په امان. انیسان میرمنې، تیاره دلته راغلې؟ ښاغلی النجات ته به هم ورغلې وې که نه؟ لمانه څه غواړې شګلې؟ ته ولې داسې کوې ابراهیمه؟ زه خو څه نه کوم، تا خپله وغوښتل چې داسې وشي. دا څه دي؟ لیک دی. دا بشرف بیا دلته څه کوي؟ ها خیر اوسه ماشوم، هله ورک شه. سمه ده، زمری ته لاړ شه. هله نو څنګه یې ګنجو وستاسه؟ ودې ویشم که نه، څنګه به یم؟ یعنې فکر کوې چې به تا نه مننه وکړم که څنګه؟ ځکه چې ساله برکته موږ دې حالت ته هم ورسېدو. څه وایو ګنجو؟ تا هم په حقه یې. خو ما نه غوښتل چې داسې وشي، نه مې غوښتل چې تا سره داسې وکړم. خو تام زما په حالت پوه شه. موټر مې جوړ نه شو، پیسې مې لاړې، له دې هر څه سره سره هغه بېشرف زه په سوکو ووهلم. خو ښه خبره نه کوې، دوکان ته هم راغلی او بېشرف هم ورته وایې. موږ سره یې ښه نه دي کړي. ځکه سمه ده وروره، نور په هغې موضوع پسې مه ګرځه. خو ته ولې په نیمه شپه کې د هغې پېغلې جلۍ مخې ته ورځې وروره؟ ها
دا کار تاسو سره ښکاری ته ووایه. څه ووایم ګنجو استاذه؟ کاشکې یې ورور په هغې لږ پام کولی، پوهېږي چې هغه جلی له چا سره. کانانه غوږ شه ګنجو، خبره نه اوږدوم، لنډو کې یې وایم. زه غواړم ته ما وبخې، همدارنګه چا چې ته ویشتلی یم هغه ته وخته سزا ورکړه. ته به اوس له ما نه شکایت مکایت نه کوې، امید ته هم قناعت ورکړه، دا کار باید حل کړو. سمه ده؟ هو کانانو. سرزوری به نه کوې ګنجو، ته خو داسې سړی نه یې کنه. ښه نو سبه وشي، ته به ما ته زیان رسوې، زه به تا ته رسوم. دا به تر کومه غځېږي؟ غواړې چې دا موضوع نور هم غټه کړي؟ ها ومه بخ، ومه بخ چې دا کار خلاص شي. حالا ساماده، ساماده خلاصه بوی هو رختی او بلا مسئله هم ده، آقا بام دیر زر حل کن. اوس مومنز که سوله شفه ده، دستانه چه برتا خراب شی. حالا وی حالا وی او رو را حال بای کن. ساماده کورتی فاده دمبو دا موټر جوړ کړه. نه آقا زما کار نه ده، زه نشم کولی. زه هم عملیات شوم، ته خو پوهېږې. سمه ده. حالا بېشرفه، ته په دې ژوند کې پرته له مانه کوم بل ټیټ ملګری لري ګنجو ملګریه؟ ګلپي سریا، حالا زر دوکان بند کړه. زو ولې بند کړم؟ څه خبره ده چې بندې کړم؟ حالا کوم عملیات کړی ته نشم کولی، څه وکړو؟ زه خو نه یم عملیات شوی، زه دا کارونه په چپ لاس هم کولی شم. تا ته به ولې څوک کار راوړي؟ ها تا ته به ولې څوک کار راوړي؟ زه تا ته څو ورځې رخصتي هم درکوم، په روغتون کې د له مانه ډېره ښه ساتنه وکړه. آفرین نه ګرانه، سخفید الله سخفید. تا ته اجازه ده رخصت دي. حالا نو زه ټول سړکونه ستا دي، نوي کیسې تا ته پته مدي ډامبو. توبه توبه. حالا حالا زه ځم وروره، سترګې د روښانه رخصتي دي پایل شپه. ښاغلی اوزه ستړی مه شي، مهرباني وکړه د دې چک په بدل کې نن بانک ته نغدې پیسې واستوه. سمه ده. 1500 لیرې؟ 1500؟ ها امید، او د هغه موټر مسله ده کنه؟ د ښاغلی علي نجات امر دی. ما ته هم یو امر دی، ولې نه؟ ډېره مننه کوم، تل زموږ په څنګ کې وې. کور ودان، خدای مو بری علي که مبارک دی وي، خدای دې تاسو نه شرموي. ښه ورځ ولرئ. کم عقل انسان، یا توبه توبه. مهربانی وکا. ښاغلی طارق زه اوزیم، وویل مو چې د موټر د پرمختګ په اړه تاسو ته معلومات درکم، نو فکر کوم چې کارونه یې پیل کړي. ښاغلیه پانه شوم، څه پیل شوي؟ ښاغلی علي نجات د موټر جوړولو هغه کار پیل کړی دی. یو طرح سره تړون چمتو کړی. ما ته یې وویل چې باید ډېرې پیسې هغه ته ورکړم. علي ورسره لوبې کوي، زه هم دا اوس هلته درځم. ښاغلی طارق زه باید دا امر په ځای کړم، کنه نو بیا د ښاغلی علي نجات په وړاندې سخت حالات سره مخامخ کېږم. سبا ده، تا نه چې هر څه غواړې ورته وکړه، زه چې هلته درغلم وبا وینې چې څه کېږي. سمه ده ښاغلیه، امر پر ځای کېږي. زلانه مړ شوی علي نجات، تا به یې ووینې. مهربانی وکا. څنګه یې ښاغلی امیده؟ خیم بخنه غواړم، لږ څه حیران شوم، خو د هغې ورځې له غونډې نه وروسته لږ څه فکر مې کوو چې بیا به زنګ ونه وهئ. ما ته هم داسې ښکاري، او که هغه غونډه لږ بل ډول وه استاده، که څنګه؟ خو ښاغلی علي نجات ستاسو هغه پروژه خوښه کړه. غږ مې اورې؟ هو هو اورم یې. ډېر ښه، داسې چې د تاسو شرکت کې په تمه یم، تړون لیک مو چمتو دی، چک مو هم تیار دی. سمه ده، داسې چې ده لږ وروسته درځم. په تمه یم.
سمه ده بیا ما ته پیغام راولېږه. اسماعیل ته لاړ شه بیا سره ګورو. ورور جانا ته دلته څه کوې هلکه؟ لکه چې دکان نه راشړلې. نور چټیات مه وایه، ما څوک له دکان نه شړې شي. رخصتوم ویل مې چې راشم. یوه سیاله سره ونیسي چې څوکي ګټي. تا ته به لږ سبق هم درکم هلکه. خو زه پاریسیان جرمني سم هم د اوس نه وایم چې بیا ونه شړې. اسماعیل ما انجونو سره ژمنه کړې چې یو ځای ته ځو. ته ته وګوره وروره، ته اوس له انجونو سره هم ښکته او پورته ګرځې. سمه ده، ډېر ښه ډېر ښه. ته هغه وکړه، زه ورشه. زه به هم راشه که نه ملګریا؟ نه، زه نه غواړم په هډوکو کې کباب شم. هسې نه ایچه هم راځي که نه؟ ایچه د مروي نږدې ملګری ده. توبه توبه، وایه زه به څنګه تا سره نه ځم ملګریا. ها مروي، اوس مهال زه نه غواړم چې لاړ شم، ځکه چې هېڅ مې زړه نه کېږي چې لاړ شم. زه ډېره نه پاتې کېږم، لږ کار لرم. هسې نه، یو څو دقیقې هلته کینو. زه تاسو سره پېژنم، اسماعیل ورور زما ښه ملګری دی. مروا آیچا. اسماعیل دی، عجیبه نوم دی. نه پوهېږم چې دا نور څه معنا لري. اسماعیل ده کنه، نو سبب یې د اسماعیل معنا خوشحاله، خوښ، ښایسته او تکړه ځوان. بل اړخ نه معنا کوو، نو دی خوشحاله انسان معنا لري. وای ډېر ښه نوم دی. ډېر ښه نوم دی. داسې چې د نور نه ځو. هله نو ته هم راشه کنه اسماعیل. چه وکم، زه په مستری خانه کې ښه وم، څه شیانو سره مې سر شو. ما ته چې کوم زاړه موټر راځي زی اخلم، هغه نه بی کبم، جوړه به مې وروسته بیا خرڅوم. ان اوس یو موټر دی، هغه هم جوړه به یو ځای پکې چکر وهو. ډېر ټیټ موټر دی. ښاغلی علي خپل زوی ته هڅه کوي چې یو نوې مور پیدا کړي. علی ته چوي کان چیرته دی؟ سمه ده، رام او سلندې تللی، اوس یې ګورم. کانه، زه پوهېږم چې د واده شوې ښځنه په څه ډول د هغو خاوندان لرې کوي. خبره ته دې پام کوه، زموږ موضوع دا نه ده. تاسې هر څه خپل ژوند جوړ کړی دی، هلته دې خپل ماشوم وخپل څه چې غواړې هماغسې وکړه. ریښتیا وایم، هر څه چې غواړې هماغسې وکړه.